پدی کې ډاکټر کې شروع کړی دته او پیر دام ویلو چې ته ډرامو له ضرورت خو زه خبر نوم دې ماته یو ورځ وی می وی مون خاص مرور نشته منګه به سو کوي ډرامه ما نه خبردار منګه پښتانه یو پسته وسره نکاح په ویډیو کال وکړه چې ویډیو کال باندې وسره نکاح وکړه هغه نه پسته دا ماشومان ما د درې اعتمادان کړه دا سبق هم غواړي سپارم غواړي دا جامه پیزارم غواړي دا مور مینم غواړي زمانہ پټ ما پدی ډور ډیکټو کې جوړولې ا لایف د کوسه د هغه به کینو مال نوم ناراضی زمارونو ټیکټاک باندې په پیسې ګټلې گیمز به په کول پبجی گیم جنور گیمونه او داغه نه پسې بیا وجلې دا او بسم الله الرحمن الرحیم شروع کوم پناما در رب ذل جلال چډر زیاد بهون کې مهربانه دې ملګرو زاکر رحمان عمر زیما او دې وخت کې په پینډې چوک چوک کې موجود یم قدر منو اصل کې زمونږ په معاشره کې زمونږ په سوسایټي کې داسې کرائم کیږي داسې مسلې راځي چې یقینا هر انسان حیران شي نن هم یو داسې سټوري ستاسو مخې ته ږدو چې هغې کې به تاسو ته عبرت هم ملاویږي په هغې کې به تاسو ته عجیبه عجیبه مراحل تاسو ته په نظر راځي دا ماشومان دا بچي دا چې کله موږ رالویو ډیر په ګرانه رالویو په غریبۍ کې په نیمګړې روټۍ باندې بیا موږ بچي رالوی کو بیا جینې چې کوم دا بیا دا رحمت دی دا مور ده دا جنت دی دغه جنت دغه مور دا چې کله زموږ نه په داسې مراحلو کې لاړه شي په داسې صورتحال کې لاړه شي یقینا چې هغه ډیر افسوسناک وي د پینډۍ د چوډ چوک چې کوم د مردان سره تعلق ساتي دغه فیملی د هغې یو بچی وه د هغې مورکۍ مخامخ موږ سره ناسته ده هغه قدرمنو څه وخت باندې داسې و چې ټوله تفصیل خو به هغه وي خو زه دلته وایمه ټیک ټاک یا نن سبا دغه ایف چې کوم دی په دغې حوالې سره خلک لګیا دي پیسې ګټي بیا په ښځو باندې پیسې ګټي دا یو ماشومه چې کومه وه دا جینۍ چې کومه وه دې باندې چې کوم دی هم ټیک ټاک باندې پیسې ګټلې په پټ مخ باندې یا په هره طریقه باندې یو ډېر افسوسناکه واقعا ده سو شو دغه جنۍ سره شو شو د دوی شو کالو رابیا ناز د دوی شو کالو رابیا ناز پسه د وجې پسه طریقه باندې قتل کړې شو اړومبې په ټیک ټاک باندې لګیا د پیسې پی ګټلې او بیا د یو مور نه یو ګلالې ماشومه چې د زړه ټوکړه وي مور لور یقینا هغه ناسته ده زاغینه تپوس کومه خورکه ستاسو یقینا چې غټ غم دی دا راته وایه چې په پینډۍ کې په چوډ چوک کې تاسو اوسېږئ ستا د لور سره دا جی دا تصویر دی که نه دا جی وګوره دا د دویشتو کالو رابیا ناسته چې په لومړي ځل باندې خلکو پہ دا دغه خلک چې کوم دی هغوی پہ تفصیل به د دوی نورو ټیک ټاک باندې پہ پیسې ګټلې گیمز به پہ کول پبجی گیم نور گیمونه او د هغې نه پسې بیا وجلې ده څه طریقه کار باندې دا د مور نه تپوس کوو ښه بچی خو ډېر ګرانې او ډېر د زړه ټوکړه یو هغه بیا داسې لاړ شي یقینا ډېر افسوس دی که نه ډېر افسوس دی وروره ډېره د ارمان خبره ده ډېره د خفګان خبره ده زما زړونه سهار او ماښام وینې ساسي زه ډېره زیاته خفه یم دا ماشومان ما ته درې اعتمادان کړه دا سبق هم غواړي سپارم غواړي دا جامه پیزارم غواړي دا مور مینم غواړي دا ما ته اعتمادان کړه دی په واد دی په واد به پهله زمانه پټ په ما په دې لور ډیکټو کې جوړولې ا لایف د کوسه د هغه به کینو مال نوم ناراضی زمارونو زه په دې شي نه پوهېږم زما بل لور واغې ته دې ته ویلې کوم مور ته دی لوې نو وجنم دوانه مړې کومه
زمانه پټ پټ وسره دغه چلونه کول ډیکټیو کې به پی جوړول او داغه نه پستې وسره نه کا په ویډیو کا لوکړه چې ویډیو کال باندې وسره نه کا وکړه داغه نه پسته چې دی کلی تراغي او میاشه وسره تیر کړه داغه میاشته نه پسته د دل تبل وادو کو زماري لور ورته وي چې تا خو په ما پیسې مو ګټلې تا خو ما سره نه کام کړی د تا بل خزه ولې کوله دوه ته په جواب کې وی زما ته نه پکار دی پس لاړه په دویشته مرزي د دې وادو د دې دویم واده په دویشته مرزي زما د لور وی ډېره بې دردې سره ووجله مړه کړه چې په مخې والا بالخ ښیښې دی کو زهرې ورکړی دی کوسو اماد والا موبایل ډیلیټ کو دی میرا نرور هیڅ کرم نرور کېږي زما رڼو میرا نرور والا موبایل ډیلیټ کړه پاک چې څه خبرې اترې وې هغې والا ختم کړې زه په مردان کوم چې زه ورسېدم زما په لورې ډېرې زیاتې لوبې کړې وې او ما ته لور لس بجې خبرې وکړې زما ما سره زما لور سره دوه بجې ما ته مړه میلاو شوه او زما د اړه دارې وای او تاسو زما وروڼه یې ما ته د انصاف میلاو شي او زه په چوړ چوک کې ما د ویشتې ستانه مې ده او پنځه میاشتې وشوې ما ته وایي نن راځې سبا راځې پوس ماټم نشته زید مال ډېرې دغه راکوي دوکې راکوي او ما ته د انصاف زما لور خورې شو هغسې ټوکېړي او بهر ملک ته وتښتېدې لاړو او په هغې باندې خوشحالیانې دي او زما په ډورو دا یتیمانان ماشومانان راته پاتې کړو دا یې راته پاتې کړو نیر ماښام جاړي وایي انصاف ملاو شي انصاف غواړم وروڼو ډېره بې څوکه یم څوکم بغیر د الله د اسرې نه مې څوکم نشته څلور جینکۍ مې دی لک مې نشته ګوره ډېره بې څوکه یم ماته د انصاف ملاو شي اوس هم ماله دمکی نه راکوي او ما پسې خنداګانې کوي وایي تا څوک له په پنځو میاشتو کې یا زما وروڼو ماله لږ لاس راکوي چې زما کار کامیاب شي یا زما وروڼو ما سره ډېر ظلم شوی دی زما د لورې غونډ کور او بچي تاله واله کړه زما وروڼو توی خورکه چې استاد لور ورکوله دا غیسه قصه وا اول خو انسان له سوچ پکاره چې زدا خپل لور د ژړ ټوکړه چاله ورکوم کنه نو دا چاله ز ورکوم دا غي بیک گراوند او دا غ فیملی قتل پکاري تاسو دا قتل نو ير ور دا چې مونږ ورکوله نو دام کرے دارو او مونږ هم کرے دارو او زما د رور وسره وخت شوی و او دا بل چې هم غوخته او دیم غوخته نو زما رونو وی چې زه خیر د داخلك زمون خوخت د الک چرس کی خو زه خیر د چرسو نه به وړي زمیندار ویره ډیره چرسی له ورکوله ولې خورکه چرسی خو چنن سبا په معاشره کې دغه د حیثیت نا پیله وادی یادو ما پیله واد نو رور بیا د دینه پسته د دې درې بچی شو او دالک چرسی له ورکوله ولې دارته وې رور مې وی وری کوله وای خیر دی وای زخوري وای لګ لګ چرس کی وای دونه دغه نه دی وای بو بړی ته تاسو نقصان کړی او نو بلاغه نه پسته بیا د آی شروع کړو خبر نه دته یو پیر د دام ویلو چې ته ډرامو لو ضرور اخو زه خبر نو د ماته یو ورځ وی وی می وی مون خاصم رور نشته منګه به سو کوي ډرامې ما نه خبردار منګه پښتانه یو خیر دي چا کار به کار کو خدا کار بنه کې ما ته څه پته و چې دا ورته دی لک ویلی دي دا غینه پسته دا زمانه جدا کړه چې دې زمانه جدا کړه یو سلور میاشته دا زمانه بیل و چې ما وته وی زده کا درځم وی به نه امی ته مراز غریبی دا زمام پیسې میسي ما سره خرچنی او تا سره مني زه به تاله درځم کنه نو ما ته چې زوی دا سه خونه شي کې دې زه درځم د داسې دغه کړي و چې د نه بیا ز زما رور کړه لاړه چې لاړه د وته وی زبر په موټر سایکل بوزم وای نه نه د وته وی چیرې نه ولي کور به وته نه خي چې کور به وطن خې نو دی لکه بیا دا غې نه پسته دی کورونه خو زما دا غرور نه دا پټه لاړه کور ته چې لاړه
دا سلورم امیاش به شروع کیدو والا و چې د وسروم نکاح تړله او د نکاح نه پسته لکه بیا د دغه سره وادو کو د ملک په دې سلورم میاشتو کې او د ځان لکړې و پټه اصول دا مېرنه ګور زو مکنا ما زی مور ما ته بیرین کړو چې ستاده لور به وشه دا یا په دې څه چل دي زما رونو د بیل ته پسیت کا باد کې وسره نږدې دي ته به کړو نو د اغه کنه پول ته پکوړه چوک ترين ګول شو دې مېرنه رور ته چراشه په واده د اوچته کا او ما ته چې زو مور ما نو ما ته رنګ نشو کولی او زما رونو ته نشو کولی چې دا غې د نیمه ګنټې لار دو دا غې د ګنټې لار دا قدرمنو دلته کې کتا سو یو خبر د خورکه په خبرو کې وکتل منګلا پکار دی پدې کې زمونږ د پاره یو سبق هم دی دې کې زړه قصوروار دا مور هم غنما دا غې وجه دا دا په یو چرسي سړیلا یو منشيات چې کوم هغه استعمالي هغه سړیلا د خپل د زړه ټوکړه ورکول دا څنګه دی دا غې نتیجه تاسو کته لغه بیا آی شو ورو خدای سونه پس هغه بیا طلاق کوي او بیا بل چې کوم د دوی رشتہ دار دی هغه سره خبرې کوي او ویډیو کال په ذریعہ باندې نکاح کیږي انبیلیویبل په ویډیو کال مور خبر نه ده مور خبر نه ده په ویډیو کال باندې خبرې کی نکاح کیږي او دا غې نه پس دازی او بیا دا ټیک ټاک کې لایو چې کم پیسې ګټلې کیږي تاسو وګوره زیات کړ دا زنانه نه دي دا د فحاشي چې خوري دا فحاشي چې خوري په هغه په ذریعہ باندې دغه لکان دغه بینس خلک چې کم دي په هغه باندې پیسې ګټي او لایو زنانه یا مخ پټ کړي یا لاس په ذریعہ باندې یا ټیک ټاک په ذریعہ باندې فحاشي خوري او هغه دغه سړی وته په بیک گراوند کې ناشتي نن دغه واقعا هم داسې ده چې د دې خورکه لور چې کوم دا هغه داسې اول ټیک ټاک او بیا وته ډرامې جوړو بیا دکنه د ټولې قصې خو خیر انصاف پکار دی انسان دی او بیا د دوی شکالو او بیا ناس خکولي کولی جنې ده او هغه د ټیک ټاک او هغه د بغیر تپوس چې د پلا مون نه تپوس نه کوي دا غی ښکار شو خورکه ستاسو قصور پکې زګړم چې تا چرسی له لور ور کړې ده بس رور زه خو نه پیدم خو بس لکه مطلب رور می وي چې خه خلک لور لا آزاد از کوي ما چې لور هغه خلکو لول پور کول پکار دي غریبانان دي خو چې ایماندار وي دیندار وي بس دام غریبانانو پکره پاتې کېدو زم پکره پاتې کېدم د پی خبر خلکو خو بس دغه غلطی زما رور وکړه چې بس وی خیر د خورې مخه پکېږي دی خو نه رور ستونه پلار ستوي پولیس دغه کړې دي پدې کې رور پولیس رالوم د ټیمونه راکې نن را شو سبا را شو نن پوسټ ماټم راځي او سبا راځي او دوی را لیګل دي او یو پټکړې دي کو دوی را نه پټکړې دي او رور نه تا جج دغه راکې توجه کچره کې وکیلان مطلب اونر اله دا ایسی چو راکې نه تانه چلا شولټم ته نه رو شړي وې تاسو سره راغلی زه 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 نو دا انصاف ته ما سره خپل رونو پښتانو درېږي زه په پیندې کې کی आवाज یې ما زما د الله سره د وبل سره مينشته او ما سره د دارونو لګي ما ته د انصاف ملو شو دی ما شومان ته دی په درمنو پیندې کې چې سومره پښتانه ما ګوري سومره ما وري نو دغه خور لورشه غدرمن وګوره چې پچا تکلیف راشي دا پنځه ګوتی چې کم دي کنه د مسلمان او بیا چېو کې دا تکلیف راځي نو ټول بدن تکلیف کی نو پینډې کې چې سمره پښتانه دي نو زه غوی ته ریکوست کوم او مې پینډې کې جیتنی به او ایس ایچ او تانه کا کونسا وای تفشیشی اور تانا کون سا تانا وسٹستان ہے وسٹستان کا جتنی بھی جو ہے وہ ایس ایچ او ہے اسی بھی میں ریکویسٹ کروں گا یہ غریب لوگ ہیں اور اس کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے تو جدھر بھی پینڈی میں جتنے لوگ ہیں اور وہ سمجھتے ہیں کہ وہ اعلیٰ عہدوں پہ ہیں تو اس غریب فیملی کے ساتھ ضرور کھڑا ہو جائیے کیونکہ اس کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے اس کی بچی کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے اور اس کی اچھا زائد ایس ایچ او اور تفشیشی وحید بھائی ہاں وحید بھائی جو ہے وہ تفشیشی ہے اور ایس ایچ او زائد سے تو میں ریکویسٹ کروں گا جتنی بھی پٹھان ادھر رہتے ہیں پنڈی میں تو میں یہ ریکویسٹ کروں گا چوٹ چوک میں جائیے اور اس فیملی کے ساتھ بہت غریب ہے اس کے کوئی اولاد بھی نہیں ہے جو ہے بیٹا نہیں ہے تو اس کے ساتھ کڑا ہونا ہمارا سب کا فرض بنتا ہے ہم نے آواز اٹھا لی آپ تک پہنچا لیا آپ یہ ویڈیو بھی شیئر کریں سب لوگوں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ اس کو انصاف ملے اور اس کی بچی جو ہے 22 سال رابعہ ناس کے ساتھ جتنی زیادتی ہوئی ہے تو میں سمجھتا ہوں یہ بہت ہی افسوسناک واقعہ خورکے نور سویل غواڑی
مزرور ما ته دین صاحب ملو شو ز بی زوان یم بی سو ک یم ادا ما شمانان درې ما ته تیمانان کلو تاسو سوچو کې دا خو زما به یا دومر جون دی یا بنه زب پدی باندې سکو ما ته دین صاحب ملو شي اول خو پیسو وال دی مالدار دی تانو کې کچرو کې اسپیتالونو کې پیسې ورکړي الټه ځان لوي زما کړه د سلور میاشتو راغلی او په دوه میاشتو کې زما لور سنبال کړو لار بار ملک ته تختیدو نو ما ته دین صاحب ملو شي دا لکټ کنه نو ما ته دین صاحب ملو شي زین صاحب غواړم د پښتنو ورونو نه پنجابیو بایو سے بھی میں انصاف مانگ رہی ہوں پٹانوں سے بھی میں انصاف مانگ رہی ہوں مجھے انصاف چاہیے بھائی بس بچی تو ولې جاړې ته وختي دا سي جاړې قدرمنو دا لور دا دا چې کوم وفات شوې دا چایشته دا ها تو ولې جاړې بچی جاړې نور بل خیال بچی ها مخه پکېغه ها دا دا میا دې دا کنه ها خپکېغه مخه بچی دستا مما هي مخه بچی ها دا ولې دا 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 ولې بچی ته مور پسې خپې ها سبق وې ته بچی نه تا د ماشومان د اوخ کېدا وګوره تا ګولاله ته وګوره د سوخ کې روان ته ولې جالي بچي مې دي پر اور باندې جړم بیٹے مجڑا را پری دی منګه قبر لګو ته منګه جړی او دا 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 کو کو دشتا سنوم دي نور نور ولا نور څومره کو کو نوم دي مخه پکېږي خبر شي دا د غیب چې قدر منو مخه پکېږي خبر شي سنوم دي طيبا سمر کولی نوم دي سبق وای خبر شي مخه پکېږي دا مخه پکېږي خاص تا ته ستا ستا مور ته انصاف ملایوي خبر شي خبر پکېږي قدر منو دا وړې وړې وخ کې دا انصاف غواړي دا وړې وړې وخ کې زما د قام د وګدارانو نه دا انصاف غواړي دا وړې وړې وخ کې کدل تا انصاف ملو نشو نو دا انصاف زه خوشتا خدا وړې وړې وخ کې به ضرور سیلاب بشي او دا ټول وګدارانو سرمایه‌دار بزان سره یو سی دا نه پلار شته نه مور شته دا قشان دا ماشومانو نو دا دی اوخ کو طاقت ډیر زیات دی عزتمندو دا دی اوخ کو بیا دا زنانا او بیا دا دی ګلالو ماشومانو دا اوخ کو طاقت ډیر زیات دی پاور دا دی دومره ډیر دی چې دا انسان دا قلم طاقت په ختم شي دا هتیار طاقت په ختم شي خود دا اوخ کې نه دی دا دی پاور ختمیږي نه دا دی پاور الله سره دی چې الله تعالی به پاغه خلکو سکی چا چې د دینه مور جدا کړه او د دینه لور جدا کړه الله تعالی دی وکړي چې د بچو ته د ته انصاف ملو شي مجاړه بچي ښه مجاړه ښه بچي ښه زه خبرونه ختمون کوشش کوم چې دغه رابعه ناس بچی چې کوم د داغي قبر لمنګ ور شو ام تاسو ته خایو چې داغې بم سرمانونو سخوایشات کو چې غې نیمګړې پاتې شو اخیره کې د خورکېنه خپکهګه مخورکه سویل غواړي بیا موږ جو قبرستان انصاف دې ماته ملاوي شي بس انصاف غواړم پښتنو ورونو نم پنجابیانو نم انصاف غواړم دې کې زما داسې د سیرونو شته چې دا کار کولی شي بس مال دې دا کار کې ماته دې انصاف ملاوي شي ماته انصاف زبې ځوان يم زما د الله سره دوه بیا مې د غرونو ټوله سره دی او تاسو مې سره التزو او رابیاناز داغی قبرستان ته ورزو په حال زره پرنده چوڑ چوک نه اجازه بغواړه مخدوم را دته ما چې دا پروگرام د دې ګلالو ما شومانو د پاره شعر کې چې ایوانونو تورسی چې د پرنده د اعلی حکام تورسی چې دې بچو ته انصاف ملو شو دې مورتا کم چې د زړه ټکړه به درده سره قتل شوی دا پاره طریقه چی وی او په کار دی چې د پوسټ مارټم رزلټ هم راشي او دوی ته ټول ارسخ کار شي چې د سره کم ظلم شوی دی نو دا پروګرام د سره ضرور شي کې نور پښتنو سره چې دغه فیملی د وړو وړو خو د پاره دا پروګرام ضرور شیر کول مهیروي موږ به یې جن اجازه غواړو او سره زمنګ موږ سره بل یو سوشل ورکر هم دی اغه هم دلته راغلی دی عمران غزل صاحب نو موږ بزو قبرستان ته دغه بچي هغه قبر بم تاسو ته خایو دغه وړې وړې وخ کې یو ځل بیا تاسو ته ویم چې دوی ته انصاف ورکې دا سه نه ده چې دا ټول حکمرانان ځان سره لکه د سیلاب یو سي الله تعالی دې وکړي چې د بچو ته د خورکه ته انصاف ملو شي امین سوم امین مامان
کلوزینګ مونډر مړه چې مونډر مړه دا نه پوهه سټیل کلوزینګ مونډر مړه ٹکڑا دا او یقیناً چې ډیره ګرانی یاره چې دا هغه لور ده چې بعضې خلکو پتہ نہیں د څه څه دپاره استعمال کړه دا ټیک ټاک دپاره دوستی کوي او دوستۍ نه پس بیا ټیک ټاک یې کوي او په ټیک ټاک باندې بیا پیسې ګټي او بیا اخره کې دې ځای ته ورسوله نو موږ غوښتل چې تاسو ته وښایو قدرمنو د دغه د فحاشۍ او دغه د ټیک ټاک دور چې کم دی او دغه د لایو ویډیوګانو دور چې دی دغه ما کوم جنید د دویش ټوکالو دغه یو کس وسره دغه د پاره دوستی کوي چې دا ټیک ټاک پیو کې ډرامې پی جوړی کی او بیا چې کوم دی یو فیک نکاح کوي وسره په ویډیو کال په ذریعہ باندې د ویډیو کال په ذریعہ وسره نکاح کوي او بیا په ټیک ټاک او دا مختلف د پخاشه کارونه کوي او اخره کې هغه بیا دې زه تر رسوله مجاړه بچي مجاړه بچي مجاړه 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 نن دغه خورکې چې کوم دی د خپل لور د پاره حساب غواړي او دغه ماشومانو چې کوم چغی دی او دغه هغه د پاره هم حساب غواړي مجاړه بچي مجاړه مجاڑا گولی مجاڑ مجاڑ نو ٹولو ٹولو خلکو تدا وایو چے مجاڑ بچی مجاڑ مجاڑ گولی مجاڑ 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 بس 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 بچی مجاڑ ماشومانو دغه چغی او د خورکې دغه چغی یقینا د خپل مور د پاره او د خپل لور د پاره یو ډیر زیات یقینا چې د تکلیف سره دوی مخ دي پکار دی چې دوی ته انصاف ملو شي پینډه کې د دوی چوټ چوک کې دغه کیس روان دي ته مې ریکویسټ کوم غا سارے جتنے بھی پٹھانے او دریا پنجابی ہے یا جو تانے کے لوگ ہیں اور اس ایچ او صاحب زاہد صاحب وہ اس کو کوآپریٹ کرے اس میں اور اس جو بچیوں کے جو چیخیں ہیں آپ لوگ سن رہے ہو کہ اپنی ماں کی جو قبر پہ جو کڑے ہو کے بیٹھ کے جو چیخیں مار رہے ہیں یقیناً یہ عرش تک جائے گی اور پھر آپ کا پیچھا نہیں چھوڑا گیا تو اس لیے میں ریکویسٹ کروں گا سارے وہاں کے لوگوں سے تاکہ اس کو انصاف ملے نو دغا قبر اور دغا مناظر تھا سولی دل ڈیر افسوسناک تھی دغے معشومان دغا چغی سغارے اور بیا دیکھو دزر ٹکڑا دا اخیر کے سویل غواڑے پہ قبر باندھے ولاڑے
رورا ما تدين ساب ملاو شدا زمان دلو ٹوکلا دا پدی کبر کدا رورا لک بحر ملک دا تختی دو اغلا لگا دا پیسو والا دی زدیر غریب ما زبا دا دی خپلورونو پختانو پنجابیانو نا انصاب غارم ما تدين ساب ملاو شی اغا پیسو والا دی ما سر زمان رونو دا غیو اللہ دی سنگا جا زمان لور کبر کے پرتا دا ما تدی من ساب ملاو شی جدا غم یولا روشی کنا سٹو کیلی او پا بحر ملک ناس دی ایش و مزی گئی او زسار و ما خام جانم زمان لور کورتی تیلی ورتا که زمان لوری دا خورو لاندک لما تا دی انصاب ملاو شی زبی زوان ایم انصاب وارم انصاب درمنو پراون ختمو ما پا دا غی دعا سرا چه خودی تو گوری دچا کورون مورانو دچا عزت تلاس ما چوه دتا د ټیک ټاک نه د فخاشه نه خپل زنانه خپل جنکه خپل لکانو ساته غنه بیا بدا حال وی الله دې زمنګ په حال باندې رحم وکي او الله تعالی دې زمنګ نوجوان نیو جنریشن نوجوان نسل دغه د فخاشه دغه ټیک ټاک او دغه شیرون لایو ویډیو غانو ساتي امين سو امين